बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जो डॉक्टर मोहम्मद हयात अफजे डिस्ट्रिक्ट अफसर मुमन तस्त मुखातिबियम यो अहम पैगाम पल द मुमंदो मशरानो कशरानो ला रुनो फेंदो ला द माच सोनम द मुमन को माबादिया का कोल लगा संगत आस्कोल द पत्तर अल्हम्दुलिल्लाह द मुंगा प मुमंदो की द कोरोना प हवाले सरा देर सोना सपोर्ट जमुन बजेहन की वो दागे न ज्याद सपोर्ट मुंगल अस्पल मुमन कोमरा करे दे वो दागे मेन वजह दादा चिपा अगे जमुन द कोरोना की सुना जमुन का मुमन दो के डेर कमरा कर दी नो और हम्दुलिल्लाह कंट्रोल केम दा खत मशरूम पूरा न दा मुंग का कोशिश दा को ची इंशाल्लाह चिकन एहतियाती तदाबीर का स्तम नमक के खोज ली वो ना आगे बांधे अमल को लसन भी जरूर मास्क का चवलू डेर कने से नजाम सातल दी आओ दो गजा फासिला देव बस अपन में इसके साथ अलग पति भाई इंशाल्लाह मुंगा अमल जारी सा तू लगे वो सब पूरे खरे ताला जमुना लाके बच करे दा मुमन दा इंशाल्लाह दा मक्किम बच भी दी सरा सरा जमुना द देनी पावाले सरा एक्टिविटीज हम पाला का की जारी दी जमुन टीमु नजीर का कम सारे रिश्ते आ गई द गेम जो सपोर्ट मुंगा अल्हम्दुलिल्लाह मिलावेगी हो चुके कम मिलावेगी जब उम्मीद दरम जी इंशाल्लाह ताला सुबह का सपोर्ट जमुन सरा तर ये वो लसम अम्याश पूरी जारी जाता है दर्दी की खतरा जमुन सा तो ये वो लसम अम्याश पूरी भी दी सरा जमुन का वो पोलियो कैंपेन दा सरो पीजम याश दिस्ताब शे वो चूंकि दा कोरोना दवा की ना बगड़ा के दो या यो बस समझ दे के दो बांधे पा बंदी वा दा मारे दे यो बन्ना फरे दो वो सर अल्हम्दुलिल्लाह पटोल मन की दागी शिकर जात का मेरा गले दे नो जमुन का दा रात नुन जी कम दा पोलियो मुहिम शुरू की गई दा ये विष्टम तारीख दा शुरू की गई दा पिंजे विष्टम तारीख पूरी बता जारी भी ز د خپل قوم د خلکونو مشرانو نه ټول نه دا اپیل کوم چې تاسو د ډومبې ورځې ماشوم نه ونی سات تر پنځو کالو پورې سور ماشومان هم زمونږ دي هغه ټولو چې کله زمونږ د پولیو ټیم کور ته درشي نو د هغې سره مکمل سپورټ کوئ سپورټ دا دی چې تاسو هغه ماشومان که ودی وي که پټي نه تللي وي که بازار نه تللي وي که په کور کې موجود وي نو دا دوه څاڅکي دي د ورکول ډېر انتهایي ضروري دي دا د دې د ټولې زندګۍ دپاره انتهایي د ټولې زندګۍ د معذرینې بچ کوي نو زه امید لرم چې انشاءالله چې په دې کې به تاسو زمونږ د ټیمونو سره پوره پوره مرسته کوئ لکه څنګه مخکې چې کړې وه دې سره سوشل موبلایزیشن په حوالې باندې هم د پولیو چې څومره اکټیویټیز کېږي زمونږ یا زمونږ نورې چې کومې بیمارۍ وي د هغې په حوالې سره هم هغه کامنیټ سټاف په حوالې سره زمونږ په هر یو شي کې خپل یو شي اس ایم دی سوشل موبلایزر موږ ته وایو لوکل کمیونټي هغه انګیج کوي ځان سره که هغه کې علما دي که هغه کې د موږ د علاقې مشران دي که هغه کې زموږ سیاسي ورکرز دي که هغه مشران دي کسې د هغې سره سره زموږ چې کوم داسې نور مشران پولیټیکل لیډر چې کوم ته موږ ویلو شو یا زموږ د پولیټیکلې مشران سپین ګیري دي هغه ټول دي نارمل کوي او الحمدلله د هغه ټولو سپورټ زموږ سره همیشه په هر څه کې وي نو زه د دې نه دا امید ساتم چې د لیدون کی کمپین کې چې کوم د ویشتم تاریخ نه تر پنځه ویشتم تاریخ پورې د دې میاشتې شروع کیږي دې کې به تاسو موږ سره پوره پوره مرسته کوئ او دا دوه ساعت کې هر ماشوم له ورکول هر ځل به موږ چې کوم کمپین وي دا به انشاءالله دوه ساعت کې ورکو او خپل ماشومان به د ټول عمر د معذورۍ نه انشاءالله بچ کوو تر ټول ته پته راشي چا ته پول یو ضرور شي دا هغه مکمل ریکوري بیا کله هم نه کیږي ټول عمر له ماشوم معذوره وي او زموږ په معاشره کې داسې دنیا ماشومان لکه شته د هر نړۍ په هر ایده کې داسې ماشومان شته دا زمونږ یو بدقسمتی مې دا ویلې شم چې په ټوله دنیا کې د پولیو وایرس ختم شوی صرف زمونږ په افغانستان او پاکستان کې دا وایرس پاتې شوی دی په افغانستان کې په پښتون بیلټ کې زیات تر کیسونه زمونږ راځي او دلته کې هم زمونږ د پښتنو یا زمونږ د پاکستان چې څومره یې دا پای کې دا شته دی نو زه امید لرم چې انشاءالله که مونږ صحیح طریقې سره دا ساز کې هر ماشوم ته په هر کمپین کې ورسول نو انشاءالله چې دا شی لکه څنګه نور ملکونو ختم کړی دی داسې به زمونږ په ملک کې دا شی ختم شي نو زه امید لرم چې تاسو انشاءالله په دې کې ما سره پوره پوره مرسته زمونږ د ټیمانو سره کوئ زمونږ د هیډ ډیپارټمنټ سره به کوئ زه ستاسو د میډیا ملګرو نه هم دا امید ساتم لکه څنګه تاسو موږ سره په کورونا کې به انتها سپورټ موږ راکړې دی په ډینګي کې موږ راکړې دی په هر یو شي کې تاسو سپورټ زمونږ سره وي او دا کوم امید زه اوس هم ساتم چې انشاءالله چې تاسو به د پولیو کمپین په حوالے سره تاسو زمونږ پوره پوره سپورټ لکه څنګه مخکې کړی داسې په دې کې راکړې په هر کمپین کې به تاسو مرسته موږ سره وي زه ستاسو ټولو ډیر مشکور یم ډیر مننه